کوم او تاپس یو درېګم دا خپل عمل صحیح کز دې ځان سره برباد کړم په تاپس خبرې کوم او تاپس یو درېګم خالقه په دې لګ وخت کې مې فکر ځان ته بوزي خالقه په دې لګ وخت کې مې فکر ځان ته بوزي شاعر یم حساس یم مولا پس یو درېګم من نه غزل مطلب چې زه انتظار مړ کړم او تا ځان په وادو وجلې انتظار مړ کړم او تا ځان په وادو وجلې مال دې زړه په دروغجنو بهانو وجلې زه انتظار مړ کړم او تا ځان په وادو وجلې مال دې زړه په دروغجنو بهانو وجلې اے دا ځواني لا د مرګ نه وا دا قصه داسې ده اے دا ځواني لا د مرګ نه وه دا قصه داسې ده دې سړي ځان د وخت نه مخکې په نشو وجلې اے دا ځواني لا د مرګ نه وه دا قصه داسې ده دې سړي ځان د وخت نه مخکې په نشو وجلې او شعر دی چې دانش صاحب زړه په جړا سپکیږي ظلم په چا ولې کوئ زړه په جړا سپکیږي ظلم په چا ولې کوئ دا یو سړی تاسو په ډیرو د لاسو وجلې زړه په جړا سپکیږي ظلم په چا ولې کوئ دا یو سړی تاسو په ډیرو د لاسو وجلې او شعر دی چې د خایستونو چمکې داسې قتلیام وشو چې د خایستونو چمکې داسې قتلیام وشو چې چا څوک په سترګو مړ کو چا څوک په کمسو وجلې مننه د خایستونو چمکې داسې قتلیام وشو چې چا څوک په سترګو مړ کو چا څوک په کمسو وجلې او شیر دی چې ستا بیلتانه به یا وجلم یا به نه وجلم ستا بیلتانه به یا وجلم یا به نه وجلم ځان مې په زوره د چیلمو په لوګو وجلې ستا بیلتانه به یا وجلم یا به نه وجلم ځان مې په زوره د چیلمو په لوګو وجلې او د دې سړي قاتلان زه یا سره ښه پېژنم د دې سړي قاتلان زه یا سره ښه پېژنم په پټه خپلو په ښکاره باندې پردو وجلې.